بسم الله الرحمن الرحیم د شرق اړې تلویزیون او د نرګس رادیو خدمتونو دونکو اوریدونکو السلام علیکم. دا د یو ځل بیا زه فرید الله صاحب زاده تاسو ته د دې اونۍ د کتنې خپرونه وړاندې کوم. تاسو ته بهتره معلومه ده چې په دغه خپرونه کې موږ تاسو د کابل چاپ او نړۍ چاپ ورځپاڼو غورچان وړاندې کوو. خدای دې وکړي چې تاسو یې له پیل څخه تر پایه پورې وګورئ او واورئ. پاکستان هیڅکله له افغانستان سره ریښتینی چلند نه دی کړی. دا هغه څه لیک چې د تېرې شنبې په ورځ د کابل چاپ ورځپاڼو ورباندې بحث کړی دی. کابل کې یو شمېر ورځپاڼو د نورو موضوعګانو تر څنګ د افغانستان او پاکستان دیني علومانو د کانفرنس په اړه لیکنې او تبصرې کړي دي. خدمتګار ورځپاڼې لیکلي ټاکل شوی چې د کابل پر ځای د دیني عالمانو کانفرنس په ریاض او یا قاهره کې جوړ شي. خدمتګار ورځپاڼې د پاکستان د نیوز انټرنیشنل ورځپاڼې راپور راخیستی چې وایي افغان لوړپوري چارواکي د امریکا تر کلک فشار لاندې دي چې د علماو د کانفرنس جوړېدل به د دوی لخوا مطرح کېږي. ورځپاڼې لیکلي ډېر افغانان هغه دیني عالمان نه مني چې د ولسمشر لخوا تعینېږي او بیا ورته کانفرنسونو کې برخه اخلي. سرنویش خپلواکي ورځپاڼې لیکلي د دیني عالمانو کانفرنس که په هر ځای کې جوړیږي د سولې له پروسې سره به هیڅ ډول مرسته ونه کړي. یادې ورځپاڼې په خپله سرمقاله کې لیکلي پاکستان د دیني عالمانو کانفرنس له لارې خپلو اهدافو ته ځان رسول غواړي. د مقالې لیکونکی زیاتوي د پاکستان هر قدم ته باید د شک په سترګه وکتل شي او افغان حکومت مجبور دی چې له پاکستان سره هر ډول چلند ته د هیلې او شک په سترګه وګوري. لیکوال وړاندې لیکي معلومه نه ده چې پاکستان دغه غوښتنه د څه لپاره کړې ده او د عالمانو په کانفرنس کې کوم ځانګړي اهداف تعقیبوي. ورځپاڼه لیکي پاکستان په دې کار سره غواړي هغه ذهنیت چې ځینې خلک یې لري او وایي په افغانستان کې جنګ ناروا دی مشروعیت ورکړي او خلکو ته وښيي چې افغان طالبان له خپل حکومت سره همکاري نه کوي. محور ورځپاڼې په خپله سر مقاله کې لیکلي هیڅکله هم پاکستان له افغانستان سره ریښتینی چلند نه دی کړی او همیشه له افغانستان سره دوه ګونی سیاست لوبولی دی. سر مقاله لیکونکي لیکلي افغان حکومت پلان لري چې په افغانستان کې جوړیدونکی د دیني عالمانو کانفرنس به په سعودي عربستان یا مصر کې جوړ شي او په هغه کې به د اسلامي نړۍ دیني عالمان ګډون وکړي. ورځپاڼې لیکلي ټاکل شوی وه چې یاد کانفرنس به د کا په میاشت کې په کابل کې جوړ شي خو ټاکل شوی د پاکستان د دیني عالمانو د نه ګډون له کبله لغوه شي. د ورځپاڼې په باور د پاکستان له رسنیو نیولو تر دیني عالمانو ټول د اردو او ای اس ای په خدمت کې دي. همدې ورځپاڼې په خپل لومړي مخ کې د پاکستان د ولسمشر له خولې لیکلي د افغانستان جنگ پاکستان هم زیانمن کړی. ورځپاڼې د زرداری له خولې لیکلي چې له وسلوالو سره په ټینګ او یو لاس مبارزه وکړي. تر 2000 پورې بهرني عسکر به په افغانستان کې پاتې وي. دا هغه سرلیک دی چې د تېرې یکشنبې په ورځ د نړۍ چاپ ورځپاڼو ورباندې بحث کړی دی. انګلستان چاپ ګارډین ورځپاڼې له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو د وتلو په اړه یو مقال لیکلی او په یوه برخه کې راغلی دی. د امریکا د وزیر لیون پنیټا او ناټو متحدان په نظر کې لري چې له 2016 میلادي کال وروسته په افغانستان کې د 3000 او 2000 ترمنځ عسکر پرېږدي. خو د جمعې په ورځ د امریکا او جرمني ترمنځ لانجه راپورته شوه چې دا شمېر عسکر په نړیوال او امریکایي ځواکونه وي. ورځپاڼه لیکي دا لانجمن ارقام په بروکسل کې د ناټو دفاع وزیرانو په غونډه کې چې د افغانستان د یولس کلنې جګړې د ختمولو پر لارو چار یک بحث وکړ رابرسېره شول. دا په داسې حال کې ده چې د امریکا جمهور رئیس باراک اوباما ویلي د 2016 میلادي کال په پای کې به ټول جنګي عسکر له افغانستان څخه ووځي. ګارډن زیاتوي د جرمني دفاع وزیر توماس ډیمایزیری خبریالانو ته وویل د امریکا دفاع وزیر لیون پنیټا ورته د بروکسل په غونډه کې وویل چې متحده ایالات به د 2016 میلادی کال په پای کې په افغانستان کې د 8000 ترمنځ عسکر پرېږدي. لیون پنیټا وروسته خبر اعلانو ته په خبرو کې د جرمني دفاع وزیر خبرې غلطي وبللې. ورځپاڼه لیکي پنیټا چې د امریکا دفاع وزارت څوکۍ څخه د تلو په حال کې دی خبر اعلانو ته وویل ناټو متحدانو له 2016 میلادي کال وروسته په بیلابیلو انتخابونو خبرې وکړې کوم ارقام چې په ګوته شوي په هغو کې نورو هیوادونو ونډه هم منعکس شوې ده. ګارډن لیکي د امریکا دفاع وزیر پنیټا دا هم وویل د بودیجې روان چاپیریال د اروپایي هیوادونو د پوځي لګښتونو کمولو او په امریکا کې د بودیجې د کمولو په اړه روان سیاسي بحران ته په کتنې د ګډ عمل لپاره زموږ توان له خطر سره مخامخ کیږي. زه دا بیره هم لرم چې ناټو به که همدا اوس نه وي ډېر ژر به ځان راټول او کوچنی کړي. انګلستان چاپ بولي ورځپاڼې ډیلی ټیلیګراف هم همدا مسله څېړلې او لیکي ناټو په هغې پروژې همکار کوي چې د مخکینی پلان پر خلاف غواړي د افغان ځواکونو شمیر د 2 لک او 1.5 زرو پر ځای 3 لک او 500 زره وساتي.
دا خبره په بروکسل کې د ناتو دفاع وزیرانو له دوه ورځنی غونډې وروسته رابرسېره شوه چې په راتلونکي کال کې په افغانستان کې د ناتو د ماموریت یوه څرګنده کړنلاره یې وړاندې کړه. ورسپارلیکي په افغانستان کې له 2016 میلادي کال وروسته د 2013 بهرنیو ځواکونو زیات شمېر ممکن امریکایي عسکر وي، خو چارواکو ویلي چې جمهور رئیس بارک اوباما تر اوسه د خپلو عسکرو دقیق شمېر نه دی اعلان کړی. انگلستان هم تر اوسه پریکړه نه ده کړې چې څه شمېر عسکر به په افغانستان کې پاتې وي. ډیلی ټیلیګراف وړاندې لیکي ناټو دا مهال جدي هڅه کوي چې په راتلونکو 15 کلونو کې د افغان ملي پوځ او پولیسو د موجود شمېر ساتلو لپاره میلیاردونه ډالر پیدا کړي. دا ولسمشر د فرمان په اړه بیلابیل نظرونه د هغه سلیک چې د تېرې دوشنبې په ورځ د کابل چاپلسپاڼه ورباندې بحث کړی دی. کابل چاپلسپاڼه د ولسمشر د وروستي پرېکړې په هکله چې له مخې به یې له میدان وردګو څخه ځانګړي امریکایي ځواکونه وځي لیکنې تبصرې کړي دي. وایسا خپلواکې ورځپاڼې په خپل لومړي مخ کې په غټو ټکو سره د عربي رسنیو په حواله لیکلي هغه کارونه چې امریکایي سپیشل فورس یې په افغانستان کې کوي محرم دي. یادې ورځپاڼې د انصاف خبره راخیستې چې وایي په میدان وردګو ولایت کې د ځانګړو ځواکونو د کړنو پر خلاف دوشنبه ورځپاڼه د اصاف د یو چارواکي له خولې لیکلي له افغان حکومت سره به په جدي ډول کار وکړو تر څو دا ډول اندېښنو ته د حل یوه لاره راوباسو. ورځپاڼې په خپله سر مقاله کې لیکي حکومت یوازې د سپیشل فورس پر ایستلو بسنه نه کوي. ورځپاڼه چارواکو ته وړاندیز کوي که د خلاص او تدبیر پر اساس له ولس سره په مشوره ګامونه اوچت شي باور مو دی چې ډېر ژر به د امنیت په برخه کې ډېر د پام وړ بدلون راشي. بلې خپلواکې ورځپاڼې خدمتګار په لومړي مخ کې پوښتنه کړې چې په میدان وردګو کې ځانګړو امریکایي ځواکونو ته نور اړتیا نشته. ورځپاڼې د پوځي چارو د یو کارپوه خبرې راخیستې چې وایي په جګړه کې د تېروتنو د مخنیوي امکان شته او تر ټولو غوره لاره یې دا ده چې دښمن به پرله پسې توګه تعقیب شي. په کلیو او بانډو کې باید له تاکتیکونو څخه کار واخیستل شي. ملي باور ملي باور ورځپاڼې د ملي دفاع وزارت د مرستیال ویان خبرې راخیستې چې ویلي وو د میدان وردګو په اړه د ولسمشر کرزي فرمان پلی کوو. د ورځپاڼې د معلوماتو له مخې د دفاع وزارت چارواکو ویلي کافي افغان امنیتي ځواکونه موجود دي او کولی شي چې د امریکایي ځانګړو ځواکونو خلا ډک کړي. یاد ورځپاڼې په یو جلا مطلب کې لیکلی د میدان وردګو اوسېدونکي او چارواکو د ولسمشر د وروستۍ پرېکړې هرکلی وکړ. د ملي باور ورځپاڼې د سرمقالې عنوان دی د نړیوالو پټ ماموریتونه باید روښانه شي. د سرمقالې د لیکوال د معلوماتو له مخې په افغانستان کې بهرني بیلابیل ځواکونه شته او له افغان ځواکونو پرته په یاد هیواد کې عملیات کوي او ځان ته اصول او معیارونه لري چې د افغانستان د خلکو ارزښتونه په پام کې نه نیسي. محور بل خپلواکې ورځپاڼې محور لیکلی دا یوازې د میدان وردګو خلک نه دي چې له داسې یو حالت سره مخ دي، بلکې د هیواد ګڼې سیمې له دې ډول حالت سره مخ دي. یو وردګ یوه بېلګه کیدای شي. د محور په سرمقاله کې راغلی نیم ولس د نړیوالو ځواکونو او افغان دولت ترمنځ د نه همغږۍ له امله پور کې نه دي. د قربانیانو شمېر د دې پر ځای چې راښکته شي ورځ تر بلې لوړېږي. د امریکا او افغانستان اړیکې بیا پیچلې شوې. دا هغه سلی دی چې د تېرې سې شنبې په ورځ د نړۍ چاپ ورځپاڼه ورباندې بحث کړی دی. لاس انجلس ټایمز ورځپاڼې پر دې تبصره کړې چې جمهور رئیس حامد کرزي په وروستیو کې په میدان وردګ ولایت کې د امریکا ځانګړي ځواکونو سپیشل فورس او د هغوی افغان ملګري د ملکي خلکو په اختطاف او شکنجې تورن کړل او له دې ولایت څخه یې د هغوی د وتلو فرمان یې ورکړ. ورځپاڼې په لیکنه کې د جمهور رئیس حامد کرزي دفتر ادعا کوي چې په وردګو کې د امریکا د خاصو ځواکونو د عملیاتو په ترڅ کې د پوهنتون یو محصل نیول شوی او بیا په داسې حال کې موندل شوی چې سر او ګوتې ورڅخه پرې شوي وي. په همدې ولایت کې په یوه بله پیښه کې د ورځپاڼې په لیکنه د امریکایي ځانګړو ځواکونو لخوا 9 تنه نور افغانان نیول شوي چې تر اوسه نادره کدي. د میدان وردګو ولایت د پولیسو مشر سردار محمد زازی لاس انجلس ټایمز ورځپاڼې ته ویلي چې د دې ادعا د څېړلو لپاره یې کسان په دنده ګمارلي دي، خو تر اوسه د دې ادعا په ملاتړ کې هیڅ ډول شواهد لاسته نه دي ورغلي. ښاغلي زازی ویلي د دې مسلې په ارتباط هیڅ اسناد مې په لاس کې نشته. د لاس انجلس ټایمز ورځپاڼې په وینا دا تر ټولو وروستۍ پیښه ده چې د امریکا د متحده ایالاتو د جمهور رئیس حامد کرزي د حکومت ترمنځ د اړیکو د خرابوالي څرګندونه کوي. د ورځپاڼې په وینا دا د راتلونکي کال تر پایه له افغانستانه په نرمۍ او کرارۍ
د شپک شپېته زرو امریکایي عسکرو د ایستلو لپاره د متحده ایالاتو هڅو ته یوه بله ضربه هم ده. لاس انجلس ټایمز لیکي د ولسمشر باراک اوباما په مشرۍ حکومت له ډېرې مودې راهیسې جمهور رئیس حامد کرزي ته په زړه برابر همکارۍ په سترګه نه ګوري. د ولسمشر اوباما ادارې په مکرر ډول په افغانستان کې په اداري فساد کې د جمهور رئیس کرزي د نږدې کسانو د لاس درلودلو د ادعا څخه شکایت کړی دی. د ورځپاڼې په لیکنه د جنوري په میاشت کې د ولسمشرانو اوباما او کرزي لیدنه د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو یوه تازه پیل وګڼل شوه، خو په وروستیو اونیو کې د ائتلافي ځواکونو د فعالیت په اړه د جمهور رئیس حامد کرزي له شکایتونو داسې څرګندېږي چې دا اړیکې بیا پیچلې شوې دي. د انګلستان چاپګارډن ورځپاڼې بیا د دایکنډي ولایت د مرکز نیلي د غاروالي عزرا جعفري د ژوند په اړه تبصرې خپرې کړې دي. ګارډن لیکي عزرا جعفري د دایکنډي د مرکز نیلي د خاروالي په توګه د ټاکل کېدو پر وخت پوهېده چې په دې لرې پراته خارګوټي کې د سړک جوړولو او پانګونې ته جدي اړتیا ده. میرمن جعفري په دې هم خبره وه چې د څلورو ماشومانو لویول او په میاشت کې د شپږ اویا ډالرو تنخوا په بدل کې له سهاره تر مازدیګره د داسې یو خار د چارو د مسؤلیت اخیستل اسان کار نه دی چې په ډېر ابتدایي وضعیت کې دی. خو د ګارډن په حواله هغه څه چې میرمن جعفري تمه نه درلوده دا و چې یوه ورځ یو مقتدر ملا د کار دفتر ته ورغی او ویې ویل نیلي خار به کله هم داسې خارواله ونه مني چې فکر کوي چې یو څو پروژې به په دې خاطر ترلاسه او عملي کړي چې ښځه ده او زموږ په ښځو کې به نفوذ وکړي. وینما له طالبانو سره د څه لپاره خبرې کول غواړي؟ دا هغه سرلیک دی چې د تېرې چهارشنبې په ورځ د کابل چاپ ورځپاڼه ورباندې بحث کړی دی. د کابل چاپ ځینې ورځپاڼه د نورو موضوعګانو تر څنګ خپلې لیکنې او تبصرې د وینما او طالبانو ترمنځ خبرو ته ځانګړې کړې دي. خدمتګار خپلواکي ورځپاڼې په خپل لومړي مخ کې پوښتنه کړې چې وینما له طالبانو سره د څه لپاره خبرې کول غواړي. ورځپاڼه لیکي په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سیاسي دفتر یا یونما د دوشنبې په ورځ د بشري حقوقو په اړه په ګټورو خبرو کې ښکېلتیا لپاره د یوې بلنې په توګه د طالبان د بیانې هرکلی کړی دی. ورځپاڼه لیکي یونما د طالبان د هغه پرانیستې لیک قدردانی کړې چې په 2012 کال کې د ملکي خلکو د مرګ ژوبلې په اړه د یونما د راپورټ په غبرګون کې د فبروري په 28 خپور شوی دی. ورځپاڼه وړاندې لیکي طالبانو یو پر یونما نیوکه وکړه چې په خپل راپورټ کې یې د شوو ادعاو د ثابتولو لپاره نور معلومات نه دي وړاندې کړي. همدې ورځپاڼې په خپله سرمقاله کې لیکلي که څه هم له یونما سره د طالبانو خبرې د هغوی په ګټه دي، خو داسې نه ښکاري چې طالبان دې دا خبرې وکړي. د سرمقالې د لیکونکي په اند طالبان پوهیږي چې دغه خبرې به دوی د ملکي تلفاتو په اړه مسؤلیتونو ته رابولي. او په لارو او سړکونو کې به یې د بمو له اخودلو منع کړي. د لیکوال په باور طالبان هیڅکله هم نه غواړي د بمونو له اخودلو لاس په سر شي، ځکه د بمونو اخودل د طالبانو د جګړې مهم تکتیک دی. د سرمخلي لیکوال په پای کې یادونه کړې له دې ننګونو د طالبانو د خلاصۍ یوازینۍ لار به په رښتینې معنا د سولې له پروسې سره د دوی یوځای کیدل او سولې د خبرو پیلول وي. وایسا خپلواکي ورځپاڼې د یونما له خولې لیکلي چمتو یو له طالبانو سره د سی وګړو د مرجوبلې په اړه خبرې وکړو. ورځپاڼې لیکلي دا لومړی ځل دی چې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو مرستندویه ماموریت یا یونما له طالبانو سره د خبرو وړاندیز کړی دی. ملي ارمان بلې خپلواکي ورځپاڼې ملي ارمان لیکلي له یونما سره په خوا کې د افغانستان د بشري حقوقو سازمان هم د طالبانو د دې پرانیست لیک هرکلی کړی دی. ورځپاڼه وړاندې لیکي د افغانستان د بشري حقوقو سازمان دغه د طالبانو لخوا د ملکي مرګ ژوبلې د کموالي لپاره یو نیک قدم ګڼي. دا ولسمشر کرزي وروستۍ پرېکړه تر بل هر ځل سخته ده. دا هغه سلی دی چې د تېرې پنجشنبې په ورځ د نړۍ چاپ ورځپاڼو ورباندې بحث کړی دی. وال سټریټ جورنال ورځپاڼې په خپلې تازه ګڼه کې د ولسمشر حامد کرزي د وروستۍ پرېکړې په اړه لیکنه کړې چې د میدان وردګ له ولایته یې د ځانګړو امریکایي ځواکونو د وتلو امر کړی. ورځپاڼه د ائتلافي ځواکونو د وین جیمس ګیری بیل په وینا لیکي په وروستۍ میاشتو کې داسې هېڅ سند نشته چې د امریکا ځانګړو ځواکونو کوم بد چلند کړی وي. دا ائتلافي ځواکونو د ویان په باور په سیمه کې په وروستیو کې حکومت مخالف او وسلوال سخت ځپل شوي دي. نو د همدې لپاره په هرو دوو اونیو کې له میدان وردګه د ځانګړو ځواکونو د بد چلند خبرې اورېدل کېږي.
وال سټریټ جرنل زیاتوی میدان وردګ یو حساس ولایت دی، ځکه چې د کابل لور سره دی او د دې ولایت د چارواکو په وینا ځانګړي ځواکونه هلته د طالبانو پر ضد په عملیاتو کې اساسي ونډه لري. وال سټریټ جرنل د میدان وردګ په برخه کې د ولسمشر کرزي امر ته د افغانانو او ائتلافي ځواکونو ترمنځ د یو اختلاف په سترګه ګوري. د ورځپاڼې په باور لدی دا معلومیږي چې ولسمشر کرزي په دې برخه کې تر ډیره د سیمه ییزو پر اندېښنو تکیه کړې ده. ورځپاڼه د سیمې د خلکو په وینا لیکي اکثر هغه خلک چې دلته فعالیت کوي خپل افغانان دي او یو شمیر ځانګړي ډلې شته چې په محلي جامو کې هڅه کوي او د هغوی او د سیمې د خلکو ترمنځ توپیر ګران دی. د وال سټریټ جرنل په وینا په میدان وردګ کې امریکایي ځانګړي ځواکونه او د امریکا استخباراتي اداره خپل وسلوال کسان لري او هغوی افغانان دي چې له حکومت سره یې اړیکې ظاهرې دي. د ورځپاڼې په باور دغه ډلې کله ناکله په خپل سر یو کار کوي چې خلک ورسره ناراحته کېږي. ایشیا اینڈ پاسفیک، ایشیا اینڈ پاسفیک خبرونه هم همدا د میدان وردګ مسله سیړلی او لیکي افغان چارواکي وایي چې ناټو له ځانګړي ځواکونو د افغانانو په شکایتونو پسې سر نه ګرځوي. د خبرونه په باور د میدان وردګ په برخه کې د ولسمشر کرزي پریکړه په تیرو لسو کلونو کې د بهرنیو ځواکونو په وړاندې تر بل هر ځل سخته پریکړه ده او دا په داسې وخت کې شوې ده چې دغه ځواکونه له افغانستانه د وتلو په حال کې دي. د شرق اړې تلویزیون خدمتونکو او اوریدونکو دا و د دیونې د کتنې خبرونه چې ما تاسو ته وړاندې کړه، تر بیا چې زه فریدالله صاحبزاده ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم، تاسو په لوی الله سپارم، لوی الله مو مل شه.